خدا شکر ہے ہمیں چھم بہت الحمدللہ یارا کم میچ گزے پرفارمنس کم بیٹسمین بال تے سل رنز کڑی نہ میچ رانا مس کی کی دم مزہ میں آ جاس اصل کے ڈیڈیکیٹ کول میں خدا و زنور علی تے ڈیڈیکیٹ کم کنتا تے میں ڈیڈیکیٹ پیسے ما تے ڈیڈیکیٹ کنور شاہ غتا ورکا او والا نہ دے تو اشمان زو مارا بیرز چلور چلور اوٹو ما بیٹسمین کلے یو نیم سل کڑی چلے یو سل شل کڑی دے تے وی مزہ زال رڈیا ما او اور شاہ یو سل رنزونا میں کڑی دی مهم خبر داد او وسط اشمت سید حالا اون سمت کی اما تراکی درکی لاس پیکر میل داره غلط خبری میکنه او تا خوبی ایوس چه وای ضرور پکی سوله دادی مبارکی خصوص هر ماتا تا میل ابدامیش پنجم میشه بعد من دری بیکاری اخ سلور دیگه سلور او چه وای کم بالینگ دیشی او کم بلاکر دیشی او کردی کنه با کولش مردم افغانستان تبریک میگم ای مال پاره تو میل ابدامیش واو زاورکشه خون لذیر زیاد اما نه ما گفت که با کولش مردم افغانستان تبریک میگم تم با چیزی پرسی پرسیالی ما سیاد دارم خو مام یاد دارم آتشی نمی با کولگی مردم افغانستانی کهرمانی را مبارکی میگم yes ما را گرفته بود که بر ما کیف بده او پایین است مبارک دی مبارک دی مبارک دی ډیر زیات چالو اس نه خی دا مې ترا وسته کلام خو مې پر دای تر پټ کړای دی زلیما نوم دې چای دی عنایت الله دومره وګ دی نوم څوک لیکای شي عنایت به تو لیکم سپیل دو خیا سپیل خپل نوم دې زادای سرګی لیکای کیږي تو نوم مینو اوکے دا خو مودو پر اسون دای نا ما زمان د کومه نشول مشرا اسمان نه خو زمان ناراضي اے ما دا تولر چلا